روجا ډار په هیر سره خوراک څخ کول روجا نه ماتوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چا که په هیر سره په روجا کې خوراک یا څخ وکړو نو هغه د خپل روجا پوره کړي، روجه یې نه ده ماته بلکې الله تعالی پر ده خوراک او څخ وکړو. روجه ونیسه چې پاک الله رضا شي.